سلامونه د پښتو نیوز خبر ته په خیر راغلاس. د سولې ملاتړي خو د امارت د راګرځېدو مخالف یو. د دې اعلامیې تر عنوان لاندې ګڼو نړیوالو بنسټونو د افغانستان د سولې له پروسې ملاتړ خو د امارت د راګرځېدو مخالفت کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت تر ویپاڼه په یو ګډه څوارلس مدهیزه اعلامیې کې راغلي چې دوی د سولې ملاتړ کوي، خو د دې پلویان نه دی چې امارت دې بیرته افغانستان ته راوګرځي. دغه اعلامیه د ملګرو ملتونو، امریکا، برېټانیا، فرانسې، ایټالیا، ناروی او اروپایي ټولنې له لوري په ګډه خپره شوې ده. په اعلامیه کې ټینګار شوی چې دوی د افغانستان او افغانانو تر څنګ ولاړ دي او د سولې له پروسې ملاتړ کوي. یاد بنسټونو هېوادونو ټینګار کړی چې د افغانستان جګړه یوازې له سیاسي لارو د حل وړ ده. د ټولو ښکېر لورو ته پکار ده چې پر سوله ټینګار وکړي. دوی همداراز د نړیوالو وخت دی چې د افغانستان تر څنګ ودرېږي او د سولې له ټولو اقداماتو ملاتړ وکړي. په ګډه اعلامیه کې پر افغان لوري هم غږ شوی چې ژر تر ژره دې د سولې د پرمختګیولو لپاره اقدامات وکړي او په دې توګه دې روانې جګړې په دایمي پای کې ګامونه اوچت کړي. سبسکرایب مو هېر نشي.